د مکی کافرانو به د مسلمانانو مبارک دا خبره کوله یره کې د مسلمانانو په حق ونه دوی ته به د مصیبتونو نه رسېږي. دا نن سبب د ډیرو خلکو جاهلانو دا سوچ دی چې کم سړی په حق نه په د نعمتونو ډیری یره چې ګوره سیکړي د الله په دوه مهربانه شي نو بیا خدای انګریزان ولیعوذ بالله الله په دې باندې بیا مهربانه فرعون حامان قارون د ټول مالدار نه بلکې چې څومره انسان الله ته نږدې امتحانونه پیړي ځکه چې هلته د دعوه کړې ده نو دعوه چې کې باغې به دلیل ښیي که نه دلیل خو دپاره به محنت کوي. یو سړی د سره دعوه نه کوي په خپله دنیا کې مست دی وایي نه مې د آخرت سره کار شته او نه د جنت څه سوچ دی او نه د جهنم نه هیره شته خو به دغه سوچ دی چې ریال به څنګه راځي ډالر به څنګه راځي روپۍ به څنګه راځي خېټه به څنګه ډکېږي شهوت به څنګه پوره کېږي اوس لګیا دی په خپل کارونو کې ښه مست لګیا دی څه دعوه هم نه ده کړې زه دا کوم دا کوم په خپله دنیا کې لګیا بل طرف ته هغه بل وایي زه د الله سره محبت کوم وایي زه جنت غواړم زه جهنم غواړم الله یې راښکاره کوي دې خلکو ته آیا دې په رښتیا جنت غواړي دې په رښتیا الله سره محبت کوي د هغې لپاره به الله سبحانه وتعالی مصیبتونه راولي. دا د رسول زما حدیث دی چې څومره یو سړی الله ته نږدې دومره په هغه باندې مصیبت دي او د پیغمبرانو باندې د ټولو نه زیات مصیبتونه او پیغمبرانو باندې ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله نرسیږي اس مصیبت مگر بتقدیر د الله سره هیڅ مصیبت نه رسیږي مگر په تقدیر د الله سره په حکم د الله سره چې دې سره د زړه بالکل مطمئن شي د مؤمن بالکل پټۍ پولي ما اصاب من مصیبت الا باذن الله نرسیږي اس مصیبت مگر په اذن د الله مگر په اجازه د الله بس خبر ختم شو. غټ نه غټ مصیبت کا پتا راشي په یو دوه ټکو ختمه بس الله به راځي الله لیکلي او چې الله لیکلي زه به سم زه به راځي بالله مخکې سوی ومن يؤمن بالله يهدي قلبه او چا چې ایمان راوړو په الله باندې نو کلک بکي زړه داغه مصیبتونو کې به زړه کلکي. الله اکبر. عبد الله بن عباس رضی الله عنهما ويهدي قلبه لليقين د دې زړه به کلک کی او یقین به کې پیدا کی الله سبحانه وتعالى نو فيعلم ان ما اصابه لم يكن ليخطئه نبي او دې زړه کې دغه خبره چې الله سبحانه وتعالى کوم زړه کلک کیږي پای کې د نبی دا خبره ما اصابه لم يكن ليخطئه کوم شی چې د تر رسیدلې کوم مصیبت چې د تر غلې د نه وړېدو وما اخطأه او کوم شی چې د نه وړېدو لم يكن ليصيب د نه رسیدو چرته زړه به بالکل مطمئن کم مصیبت چې بتا راغله الله په تقدیر کې لیکلی استاد نو مې لیکلو چې بدونه به مصیبت راځي دا بل ته نه وړي دا مراتو ته برات او کم شی چې ته نه وړي یو نعمت ته نه وړي د بل انسان سره یو نعمت شي تاسو سره نشته نه به بس حسرتونه مکو نه دامتونه دی بل ته چې شی را رسیدل هغه ته نه در رسید او ته چې کم شی در رسیدل دی هغه دی بل ته نه رسید تا عقیده چې کړه تاسو ساتله نزدل لیکل در کومه چې تاسو د جون برنای تاسو د جون به خوشاله ولې د ډیر خلک نن سبا چې کینو څه د پریادونه کیده په تقدیر باندې ایمان کمزور دی تقدیر څه ته چې څه الله سبحانه وتعالى لیکلی بس په دې باندې ایمان مضبوط ساته جون به پاره نو کله چې تاسو په تقدیر باندې راځي شوي جون به پاره او چې کله په تقدیر باندې ایمان مضبوط نو کنه والله لازم چې جون بس تاسو د غمونو او د سوچونو او د فکرونو جونی بس نور به کې سوزني و سړی شپې سم دي ولې دي شو که پلان دي چې ولې دي شو بیا به دي شي کزال ته تل کاغذ تل راغلی کما غد دي سی ویل کاغذ دي کړ ابل سوي ابل ته مصیبت راځي بیغم و د پروت خناري کوي الګ ولې بس وی الله لیکي او چې الله ولي کې به کې دا خبر پیدا نه ورکې کزال ته تل کې د ما بزر غلې کما ته ور کړې کمال دې سره کړې ارمان چې نه تل ارمان چې راغلې پلاني کمپنی ته نه تل پلاني کمپنی راغله دا څه خبرې شو ابو الخموت مين بس الله لیکي
او الله په خپل کارونو خپوي او دام زمونږ ایمان دی چې الله د بندګانو لپاره شر نه غواړي. حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې الله د دې انسانانو سره د هغه مور د محبت نه زیات محبت کوي کوم مور چې خپل بچو سره محبت کوي. د مور محبت د بچو سره څومره ډېر هغې نه زیات محبت الله سبحانه وتعالی زموږ سره کوي. نو موږ چېرته په مصیبت کې نه اچوي، نه موږ په داسې کار کې اچوي چې هغې کې زموږ دپاره شري، بلکې الله طرف نه چې څه دي زموږ دپاره هغې کې خیر دی، چې څه دي هغې کې زموږ دپاره خیر دی. په ډېرو ځایونو کې به ته داسې خفه شي کله چې ولې دا کار نه کېږي. لکه اوس یو سړی دی بچي نه کي چې کې شک نشي چې دا غټ مصیبت ترې انسان بچي نه کي. ټول عمر دی ډاکټرانو پسې کته بره ځي او خفه دی، خو دی نه دی خبر د مستقبل نه. مستقبل علم د الله سبحانه وتعالی سره دی. د الله سبحانه وتعالی علم عجیبه علم دی. څه چې شوي دي د الله ته پته ده، څه چې کېږي د الله ته پته ده، څه چې به کېږي په مستقبل کې د الله ته پته ده. او یو شی نشتی که دا وی نو دا به څنګه وي، دا به الله ته پته ده. یو شی نشتی د سره خو که بل پرز وی نو دا به څنګه وي، دا به الله ته پته ده. نو الله ته پته ده چې د دې سړي د بچي په مستقبل کې څنګه وي. که بل پرز وله بچي ورکم خیر به نه په دې بچو کې. دا بچی به کېدی شي د سړي کې دینداري شتي، الله ته پته چې زه وله بچي ورکړم دی د دین بې پرېږدي، دا بچي وله فتنه جوړوي که ډېرو خلکو دپاره فتنه ده او دا به مسله به مخکې راشي. الله سبحانه وتعالی بچي ورنه کړو. یو سړی دی ویزه ځان لایلي، ویزه ځم سعودي عرب ته ځم، دوبۍ ته ځم، فلاني ملک ته، ویزه یې نه لګي چې چا سره میلاوېږي یاره بس پته نه شي څه چللی چې ویزه نه لګي. لکه ته څنګه چې پته نه شي څه چللی، پته شتي الله سبحانه وتعالی په تقدیر کې لیکلي. تا ته ویزه نه لګي او تا ته د مستقبل پته نه شي، کېدای شي په دغه ملک کې تا ته څه نقصان در رسي. هلته د پیسې ګټلو کې ستا دپاره خیر به نه وي، کېدای شي د هغې دلاسې ته بېدینه کېږي، کېدای شي یو بل غټ مصیبت راشي. رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي په صحیح مسلم کې د حدیث ته صهیب رضی الله عنه وی عجبا لامر المؤمن. رسول صلی الله علیه وسلم وایي د مؤمن دا خبره ډېره عجیبه ده. ان امره كله خير، دا هغه په هره خبره کې خیر پروت دی. وليس ذاك لاحد الا للمؤمن. او رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره صرف د مؤمن نه لو چاته دا خبره نه میلاوي، دا شان د مؤمن دی. بس څه خبره ده؟ ان اصابته سراء شکر، کله چې په الله سبحانه وتعالی څه نعمت راووري شکر دی، شکر وباسي، فکان خیر الله، نو دا شکر ویسته د لپاره غوره شي. وان اصابته ضراء، او کله چې به مصیبت راشي صبر، نو بیا صبر کوي، فکان خیر الله، نو دا صبر د لپاره خیر شي. نو په دواړو حالاتو کې څه دی د مؤمن لپاره خیر دی. په نعمتونو کې شکر وباسه ستا لپاره خیر شو، په سختو په مصیبتونو کې صبر کوه ستا لپاره څه شو؟ خیر شو. زما تاسو ټولو ته د نصیحت، ټولو رونو او خویندو مشرانو کشرانو ته چې په مصیبتونو کې خفه کېږئ مه، او په مصیبتونو کې په ځان باندې بد حالات مه جوړوئ چې ځمکه او اسمان بیا یو کې اور چاته فریاد کوئ رب العالمین ته فریاد کوئ. دا تقدیر دا لیکم د هغه په لاس کې دی او تقدیر لیکلی هم هغه دی، نو فریاد هغه ته کوه. د مخلوق سره د رابطې پرېږدي، د خالق سره ډېرې جوړې کوي. دا بعض مشرات د کشرانو له تیزي ورکوي، وایي رابطې جوړوي، د حالاتو هېڅ پته نه لګي. موږ وایو صحیح ده که رابطې جوړوو، د الله سره رابطې جوړ کړه، د حالاتو هېڅ پته نه لګي. قیامت عمره روان دی، رابطه پکار ده الله سبحانه وتعالی سره. او دا څومره مصیبتونه چې دي دا هېڅ مصیبتونه نه ده به الله حل کړي، هېڅ مصیبت نه. موږ ته پته ده زموږ د کمرونه چې دي خاص کر مسافر، هر سړي ته مسله شته. یو تاسو ته مسلې نه، که زه د خپلې مسلې شروع کوم کېدای تاسو نه خپلې هېرې شي، او که تاسو ما د خپلې شروع کړي کېدای زما نه زما هغه هېرې شي، او که د بل هغه واورو کېدای زموږ خپلې ټولې هېرې شي، او که د هغه بل واورو نه کېدای چې زموږ د هر څه هېر شي. تاسو لاړ شئ هسپتالونه وینئ، والله لازم چې تاسو واریان شي، دا روغ بدن در سره دی. ته راشئ هسپتالونو کې چې د چکر لګوئ کله نه کله هسپتال ته، خاص کر هغه واټ ته ځئ کوم کې جدي سي مریضان چې هغه په خطرناک بیماریانو کې، ته ورشئ کوم واټ چې د کینسر د بیمارانو هلته ورشئ د هغوی څه حال او ته ورشئ هغه ځای کوم ځای کې چې کسان اکسیډنټ وکړي د هغې د لاسه هغوی مفلوج شي ټول عمر له، او په کومه کې پراته وي په هغو پسې ورشئ.
موږ وایو حالات کمزوري دي او قرضې دي ته لارې کیسو ته وځه. پرون به ما پسې یو کس راغی، پرون د پرونۍ د مازدیګر خبره، پرون ما پسې یو کس راغی، زه ګاډي نه راکوشم، ما پسې راغی وایي ما له 15 لکه ما ډوډۍ نه خوړلې. موږ ته الحمدلله ډوډۍ خبر ټیم میلاوي او کوم کس چې ما ته دا خبره کول نو کته رزمکې ده که تو ما ته نه کته زه پوه شم چې د کار دا نه دی. حالات په دې سره راغلي چې غریب دغه یو طریقه جوړه کړله بس، او ما ته په دې وایي چې لکه د خلکو کې زور چې کېدای شي د خبره وکړم، خو ما ته کتو نه ځکه چې سړی دې کار کې عادت وي نو هغه د خپله خبره ډېر په زور او شور سره کوي. نو مې ګوره د الله سبحانه وتعالی نعمتونو ته دا موږ په څومره نعمتونو کې ډوب پراته یو، د هغې باوجود زموږ شکوې شکایتونه ختمېدو والا نه دي. د الله سبحانه وتعالی شکر وباسئ او په تقدیر باندې ایمان مضبوط ساتئ او صبر کوئ. انشاءالله د مصیبتونو د هر څه به ختم شي او یو ورځ به داسې راشي انشاءالله چې موږ به په جنت الفردوس کې قدم کیدو، په جنتونو کې بیا خو به د هر څه بالکل ختم شي. والله بكل شيء عليم، او الله بارشي باندې بوده. واطيعوا الله واطيعوا الرسول، او تابعداري کوي د الله او تابعداري کوي د رسول. واطيعوا الله واطيعوا الرسول، او زمونږ دي دغه دوه اصول، اطيعوا الله واطيعوا الرسول. جديد لا خلک زموږ دشمنان هم ډېرې کوي، نو څوک راته الله مذهب وي او څوک راته وهابي وي او څوک راته وایي د پلاني ملک نه پیسې اخلي او څوک د پلاني نه اخلي. زه وایم هلکه نو دې آیت مبارکې څه واطیعوا الله واطیعوا الرسول، واطیعوا الله واطیعوا الرسول. د الله ومني، د الله د پیغمبر ومني، او د چا خبره چې د الله او د الله د پیغمبر د خبرې سره برابري هغه ومني. نو هغه به په حقیقت کې د دغه سړي خبره منل نه شو، هغه به الله او د الله د رسول خبره منل شو. زه اوس لیکم دي چې تاسو قرآن بیانوم، قرآن د چا خبرې؟ د الله خبرې. تاسو دا خبرې ومنلې، د تاسو زما خبره ومنلې که د الله ومنله؟ د الله خبره ومنله. الله دې مونږ په دې مذهب او په دې طریقه او په دې منهج باندې مضبوط ساتي چې هغې کې ټول کوشش دی چې زه به څنګه قرآن او حدیث ته رسم، زه به څنګه د الله خبرې او د رسول خبرو ته رسم. خو سوال دا دی چې الله د تقدیر مسله بیان کړه، بیا دلته وایي زما اطاعت وکړئ او د پیغمبر. ولې دلته دا خبره راوړه؟ د دې لپاره راوړه که چېرته مصیبتونه په تاسو باندې ډېر شي نو د الله او د الله پیغمبر اطاعت څه ته پرېږدئ، ګډوډ نه شي. ګورئ ډېر خلک به د مصیبتونو ګډوډ شي، دین ته پاتې شي، دین د نه چېرته پاتې نه شي. ګورئ مصیبتونه دا خو امتحانونه دي. فإن توليتم، نو که چېرته وګرځېدئ تاسو مخ هم واړو، په مصیبتونو کې ګډوډ شو، دین د نه پاتې شو. ډېر خلک څه زه مړه وایي په موږ څه دي او په تا څه دي، تو ته راځه مانځنه وایي زه په تا څه دي په موږ څه دي او په تا څه دي. نو ګوره هغه سختو مزدورۍ او ریال ګټل هغې ته هغه مونځ څه کړو، هغې ته پاتې کړو. الله وایي که چېرته تاسو واوړئ د الله د اطاعت نه او د رسول الله اطاعت نه، فإنما على رسولنا البلاغ المبين، نو یقینا پر رسول زمونږ باندې رسول ښکار دي. زمونږ پیغمبر ذمہواري صرف دغه دی چې خبره به در رسوي، حساب به در څوک کوي؟ الله یې هغه به زه کوم. بیا